ای زما باتر ملتا، ای زما غیور اولسا، ای زما افغانستانا، زما هوډه زما وسا. تل تر تله دې آباد یې، سر دې ټیټ مشه دوران ته. دومره هسک شي په نړۍ کې، سر دې ورسه اسمان ته. ای زما د سالنګ یخه، تر فارسه ور رسېږه. سپینه واوره دې غضب شه، تر اټکه پورې ورېږه. ای زما د میوند چغې، ښه تېره غوندې تورې شه. افغانان له خوبه ویښ کړه، د دې غرونو لیونۍ شه. ای زما مسته باسینه، په چپو کې زور پیدا کړه. د افغان د خاورې سپرشه، په وجود کې اور پیدا کړه. ای بودا د سوات د غرونو، خپل زخمي جسد ژوندی کړه. ستا د کام اخري جنګ دی، دا خپل کام دې ګړندی کړه. ای زما زرتشتې اوره، د دوزخ د اور په څېر شه. پر افغان وطن چې بل دی، په هغه اور راچاپېر شه. ای زما صنوبر خیاله، ښکاري نور په صبر نشي، چې د جنګ قوت پیدا کړو، ستا ارمان به هم پوره شي. ای زما ملي غروره، په سرونو کې بیدار شه. هر وګړی کلک پښتون کړه، هر افغان سر کې ایثار شه. ای زما ای پی فقیره، ته راپاسه له خپل کلي. ستا ښارونه شهیدان شو، ورځ پر ورځ ورکېږي سلي. ای زما د جندي سینده، چې بابړه درته در یاد وي. د خدای خدمتګارانو، یادګارونه دې آباد وي. داره کوز کړه نجیب کوز کړه، د پنجاب غاړې ور پرې کړه. د اشرارو کور تاله کړه، باندې ډکې هدیرې کړه. ای زما یاغي کوجکه، بیا را یو ملي لښکر کړه. رسالې رسالې خور شه، او چت خیبر خبر کړه. ای خلقي ترکې راشه، خپل قلم در سره روړه. بچی ټول بې تربیته، یو ناول ورله روړه. لویه خدایه ته ګواه یې، دلته څه کانې ونه شوې. د سپرلو وطن بنجر شو، ګلورین هیواد سپېره شو. لویه خدایه ته یې وینې، دا وطن په جوړېدو دی. اوس شعور راکې پیدا کړه، اوس دښمن په رکېدو دی. ای زما باتر ملتا، ای زما غیور اولسا، ای زما افغانستانا، زما هوډه زما وسا.